بسم الله الرحمن الرحیم. د میسوړ په دې لیسن کې موږ ریفرنس سټیپ شروع کوو او ریفرنس سټیپ یو لمبنه چې کوم ګروپ ته دغه ټیبل اف کنټینټس اکچولی ریفرنس سټیپ کې ټول هغه کمانډز دي کوم چې موږ فار ایگزامپل یو بوکس موږ جوړو او هغه د لپاره موږ TOC تیارو یعنی ټیبل اف کنټینټس تیارو فهرست تیارو نو دغه مقصد د لپاره د ریفرنس سټیپ په دې کې میسوړ کې استعمالي نو ان شاء الله ون بای ون به یو ګروپ وایو فلحال راځو ټیبل اف کنټینټس د ټیبل اف کنټینټس د لپاره زه د ډېر اسانه طریقه خیم هوم ټیب ته ځم او دې ځای کې زه کار په هډینګز باندې کوم نو هډینګز ما سره چې کوم دي نو یو هډینګ 1 دی صحیح شو 2 دی هډینګ 3 دی هډینګ 4 دی هډینګ 5 دی هډینګ 6 دی بس په دې هډینګز باندې موږ ځان پویو نو موږ اتوماتیکلی په ریفرنسز کې چې کوم ټیبل اف کنټینټس ته اتوماتیکلی به دا جوړیږي دی نه او مطلب دا چې لکه تاسو په هډینګ باندې پوه شئ نو په دې په خپل په اسانه باندې پوي نو هډینګ 1 چې کوم سټایل موږ استعمالو به هغه د هډینګ 1 دا سټایل دی تاسو ګوره په دې سټایل کې موږ سره شته دا هډینګ 1 سټایل دی دا د هډینګ 2 سټایل دی دا د لیکلو سټایل دی تاسو خیمه چې دې کې کم کم سټایل راتلی شي نو دا د 3 سټایل دی صحیح ده دغه شان د هډینګ 4 سټایل چې کوم دی دا دی هډینګ 5 next یو په سلاټ heading 5 last one چې کوم دی heading 6 نو دا مختلف سټایل دی heading 1 چې کوم سټایل دی دا غي سایز تاسو کته شي 16 دی heading 2 13 heading 3 چې کوم دی 12 دا شان 11 او دا italic دی دا 11 دی او دا italic نه دی او دا چې کوم دی مطلب heading 6 دی دا د کلر چې کوم دی چینج دا heading دا 6 چې کوم heading دی نو 6 په 6 headings تاسو ور دی یو بل نسدي مختلف دی اوس د دې طریقې کار سوي کارو په څنګه کو اکچولی کله چې موږ کتاب لیکو نو دا غي نه مخ کې موږ دا ډیسایډ کو چې دغه به چپټر څومره وي او بیا غا چپټر کې به څومره هډینګ زموږ راځي نو پهله زه فار ایگزامپل یو کتاب لیکو دا غي د پر زه ټایټل جوړوم مثال دا زموږ د کتاب څه دی دا به موږ ټایټل کو دا زموږ د کتاب څه دی ټایټل دی اوس په دې بوک کې چې وسی دي کې به چپټرز وی کنه نو ا چپټر به مونږه هډینګ سره لو لکه هډینګ 1 نو زلمه چپټر 1 اوس دغه شان دی د چپټر 1 کې وسی بیا پکې مطلب دا چې د کې به سب هډینګز وی نو انټروډکشن ټو کمپیوټر کې فار ایگزامپل اوس چپټر 1 چې کوم دی هغه څه دی سپوزلی کما انټروډکشن ټو کمپیوټر صحیح شو دا زما څه شو چپټر 1 اوس دغه شان به زما سی وی چپټر 2 به وی کنه صحیح ده نو چپټر 2 هم زما په هډینګ 1 کې راځي نو زه بیا لم چپټر 2 او دویم چپټر په دې بوک کې سوي صحیح شو نو دغه به دغه شان د دریم چپټر به زموږ راځي نو زه کاپی پیسټ لګ استعمالوم نو لګ اسانه بشي ها هم دا سیم هډینګ زه کاپی کوم ولا فل حال موږ په هډینګ 1 باندې کار کو لګیاو چپټر 3 دا بس شي دا به هارډویر شي چپټر 4 دا به شي پروګرامینګ چپټر 5 دا فار ایگزامپل ویب اسنشل باندې شي فار ایگزامپل زموږ په بوک کې سری 15 چپټر اوس په هر چپټر کې بسی بیا به داغه ټاپک راځي نو منه چپټر مولا غوسه شي انټروډکشن ټو کمپیوټر اوس په کمپیوټر کې بس څه خبره کوم نو اوس زه د چپټر 1 کې مطلب مزید ز انسایډ زم نو بیا به هډینګ 2 لګوم فار ایگزامپل زب کوم خبره پکې څه هیستوري اف کمپیوټر ٹھیک دا شان دویم ټاپک پکې زمام په دې کې بیا سی جنریشن اوس دا ز سلیکوم دام سیم هډینګ 2 اوس په دې هډینګ 2 کې مطلب دا چې دا چپټر 1 هي سره دا 2 راو اوس په دې هیستوري اف کمپیوټر کې بد دې کې هم ټاپک راځي کنه صحیح شو نو زه په دې کې بیا سالمه هډینګ 3 علم چې انسایډ هډینګ په یو هډینګ کې راځي نه هغه به داغي سب هډینګ هغه ته مونږ بیا وایو صحیح ده نو کې بیا زه انسایډ علم سپوز هیستوري اف کمپیوټر کې ظالم انالاګ اوس د دې کې سره سیم هډینګ بل لازم سپوز ډیجیټل کمپیوټر نو دا څه وګوره دا هډینګ 2 دی دا اوس که تاسو دا لګ اندازه نه کیږي نو زه ته آسان طریقه خیم
ٹھیک شو تاسو به ویو تراشي نیویګیشن پین به آن کې نو چې نیویګیشن پین تاسو آن کې دی ډاکومېنټ چې کوم سټرکچر دی هغه به تاسو دلته په دې پین باندې راشي اوس دې ځنه سړي ته پته لګي ګوره هسټري اف کمپیوټر دی لګیا یم خو چپټر 1 کې لګیا یم نو چپټر 1 کې تاسو ګور ان سایډ سره هسټري اف کمپیوټر دی په دې کې څه دی انالوګ کمپیوټر دی سپوز اوس ډیجیټل کمپیوټر پکې نشته وګوره کنه ولی دې مونږه هډینګ 3 چې دا د سره یو شان راشي نه دې پوزیشن د تاسو ګورئ کنه دې کې به کولاپس کیږي دا به دې کې کولاپس کیږي دا چپټر 1 شو دا دې کې کولاپس شو دا دې کې کولاپس شو پوهیږئ په شو دا شان دې کې کوست فردر یعنی لوګ کې ته نورې خبرې کې یا دې کې مثال بل یو ټاپک لګي بیا به هډینګ 3 اخلي زه په کلم فار ایگزامپل هایبرید کمپیوټر ٹھیک شو نو دا ما صرف هسټري کې دا خبر راوست اوس دا شان زرا زب جنریشن ده نو جنریشن هم د چپټر 1 حصہ ده کنه خیال وکړه نو اوس دې کې بس راولم فار ایگزامپل زرا ولم فرست جنریشن سپوز بیا سیکنډ جنریشن تھرد فورث داسې دې ټولو ته سلیکوم او هډینګ 3 سټایل ورکوم نو ګوره جنریشن کې تو جنریشن لاندې ټول دارال اوس په یو فرست کو بل بس کو سیکنډ کو بل به تھرد کو داسې پسې ته نورم لاګول شي صحیح شو دا زمونږ یو چپټر کور شو نو ګوره دا یو چپټر غونډ دی کې کولیپس شوی نه دې طریقې سره به تاسو کې چپټر 2 3 4 5 کولې بشه دې طریقې سره ته کوم ټاپک چې دی به دې کې راولي یاد وساته ک جنریشن کې اوس فردر بل یو هډینګ راولم کنه نو زه به انټر کما اوس دا 3 دی کنه دا یا ساته ګوره چې موس یو سم دل لګي ماته چې 3 سلیکټ شي کله باندې موس کلیک کوم څه سلیکټ شو 2 سلیکټ شو 2 اوس د باندې ځکه کلیک کوم څه سلیکټ شو ګوره 2 د باندې سلیکټ کما دا سه بردا سلاټ شي ګوره 1 سلیکټ شو نو چې کوم ته سلیکټ کړي ځنه باندې دې کې وته چې دا 2 دی دا 3 دی پوه شو نو دې کې به هغه مسله ته ناراضي کنفیوز کېږي ونه اوس که فرست جنریشن کې فار ایگزامپل ته خبره کې ویکیوم ټیوب یا داسې نو اوس دا دې کې زه کوم نو دا به 2 کې راځي که 3 کې شاباس تاسو براته وای دا অলریډي 3 دی دا 3 دی دا به 3 کې راځي که نه 4 کې به راځي 4 کې به راځي ځکه دا دې حصه ده نو هډینګ 4 والی پوه شو اوس که نه نو اوس تو ګوره دا فرست جنریشن کې ویکیوم ټیوب راغی دغه شان پکې فار ایگزامپل زه بل یو ټاپک علم نو اب هم 4 کې راځي پوهېږې په خبره باندې اوس که په 4 کې ته فردر یو بل هډینګ ستا ته انسایډ پکار شو نو هغه به څه وي هغه به هډینګ 5 وي صحیح شوه لکه فار ایگزامپل دی ویکیوم ټیوب کې زما یو بل ټاپک پکار شو نو زه به دا علمه څه هډینګ 5 په زه دلته علم ٹھیک شو که نه اوس هډینګ 5 کې زرا روانې مسلسل زه لیکل کوم زما هډینګ اوس په هډینګ 5 کې داسې یو ټاپک راغی چې کې انسایډ یو ټاپک دی نه به زه څه علمه هډینګ 6 په علم اصل کې د دې یو بل سټرکچر هم تاسو ته زه زر ښیم دا به هم زه تاسو ته کنټینیو کوم چې په دې لیول باندې تاسو پوه شئ نو بس تاسو په دې بوک باندې اوس هډینګ 1 مثال 50 هډینګس ته لګې په بوک کې 50 پورې هډینګس لګې نو بس هډینګ 1 کې نو هډینګ 1 کې اله 2 کې ستا په کار شو مور دین 50 دی په کار شو 2 کې اله 3 کې دی په کار شو نو چې کم یو خدای یاد وساته دا بټول دسی دا به د هډینګ 1 حصہ وی ټول دا ماستر هډ چې کم دی څه دی هډینګ 1 دی یوازې دا نه ته بل ځای کې موس لکه فار ایگزامپل د هډینګ 1 خو ما دلته کې واسو کتاب کې ما یو چپټر ختم کړو دا اوس دویم چپټر شو داسې وګڼه نو دا څه شی شو ګوره دا هډینګ 1 یو دا شو که نه یو دا هډینګ 1 یو دا هډینګ 1 دا دوه چپټر شو پوه شو په اوسه دغه شان دی فار ایگزامپل همداسې بک بل سټرکچرایز کې بل هډینګ لګې دا بل هډینګ شو نو زه دلته کې زه لیکم پیرنټ هډینګ 1 parent heading 2 ٹھیک شو کنه دا شان parent heading 3 چې په دې سټرکچر باندې ته پوه شوې ته د بوک د جوړولو طریقه دې زده کړه چې بوک کې به ته هډینګ څنګه لګي دا وګوره تاسو پوه شوې په اوسه اوس دلته راځه پریکټیکل کار لا اوس دا مو لیکل ټیک شو اوس په دې کې ټاپک څنګه لګوم نو ګورډو منی هو انټروډکشن دی فندامنټلی
نو فندامنټل د پر څه کوم زه دا پیج چې کوم دی مکمل بلینک پرېږدم ما تاسو ته ښودلی چې یو پیج نه یوټیلایز کو کنټرول انټر به ووهو نو بل پیج ته مو راشو چپټر 1 موږ شروع کړی دی جناب چپټر 1 دی ځنه شروع دی او چپټر 1 کې موږ لیکل لګ انټروډکشن دلته کېو که فار ایگزامپل یو 30 پیراګراف لیکل ما وکړو ٹھیک شو دغه شان بیا هیسټري اف کمپیوټر شروع شو دلته بل هډینګ مې ولګو دې کې مې 30 پیراګراف لیکل وکړل صحیح ده دا شان بل هډینګ دې کې فردر دا دی نو په دې کې داسې یو 5 یا 8 پیراګراف لیکل ما نور وکړل ٹھیک شو دا لیکل وزه کاپی کما دا شان ډیجیټل کمپیوټر باندې ګوره ډیفینیشن بوز دلته بیا لیکي پوه شو په خبره کنه دا څنګه چې ته ډیفینیشن لیکه هډینګ نه باندې ځان ته هډینګ ولیکه به دا غي نه پس ډیفینیشن دا چې فرست جنریشن باندې خبره شروع شو بیا ویکیوم ټیوب ټیکنالوژي باندې خبره شروع شو او دا هډینګ 5 او 6 تاسو دا سمجھ د پاره مالی کلی دا زه ختموم او سیکنډ جنریشن شروع شو نو سیکنډ جنریشن کې خبره شروع بیا تھرڈ جنریشن بیا فورث او دې طریقې سره به نور تاسو په خپل کې نه زی ختمو مزه صرف د یو چپټر کار تاسو کوم په یو چپټر چې تاسو پیشن سیم ټو سیم همدا سه تاسو د ټولو چپټرو سره کول شي اوس ګوره فائدې د نیویګیشن پین مو ګوره په ټاپ باندې زما انټروډکشن دا زما د بوک چې کوم مین پیج دی هغه راغی دغه پکچر سره ولګي یا دغه کور پیج نو راځي چې کور پیج ولګو انسرټ د زو کور پیج باندې کلیک کوم کور پیج باندې ما کلیک کړ فار ایگزامپل ما دا کور پیج ولګو او دا انټروډکشن ما دې ځنه ختم کو یا کاپی مې کو ٹھیک شو اور دې ځکه مې ولیکل ټاپک فندامنټل اف کمپیوټر دا زما د بوک دا پکچر ته بدلول شي دې کې تخپل سم مطلب دا ریفرنس وغیرہ یا د بوک حواله سره ټیکسټ لیکل شي ٹھیک شو کنه دا تاسو کتاب شروع شو په دې کتاب بدی ځکه موږ څه کو دا یو پیج بل خالی پرېدم ها د چپټر 1 باندې زد کنټرول انټر سره کلیک کوم چې دا پیج ماته مکمل بلینک شي دې ځکه وزه داسې کوم چې زمبا چته ریفرنسز تا او ریفرنسز کې وزه ټیبل اف کنټینټس استعمالو اوس دې کمانډ ته موږ راځو کلیر ده اوس دې کې تاسو را ټایپس دي د ټیبل اف کنټینټس کده استعمال او کده استعمال دا مینول جوړولې نو مینول چې تواله ته به د هر لیول د هر هډینګ نو مینول لیکي نو مینول خو ضرورت نشته بعض اوقات پکار شي نو که پکاري ریزن تاسو کول شي کني ضرورت یې نشته بیا ته کول شي څه شي دي کې اتوماتیک چې کمی ولې کداله او کداله دوه یو شان صرف نمونه چینل دلته صرف کنټینټس لیکلي دي او د ځګه ټیبل اف کنټینټس لیکلي دي چې کم تاخلي ما دا اوس تو ګوره کنه دا غي بوک چې کم ټي او سی اپ خپل باندې څه شو کریټ شو کنټرول ای سره ما دا ټیبل اف کنټینټس سنټر تک اوس لګرا زوم کا دا Chapter 1 the Ashan history of computer, analog computer, digital computer, hybrid computer, generation of computers, first, second, third, fourth دا هر پیج نمبر مو سره او دا غي نمخ کې دا اډ ټیکس هم تاسو وګورئ ګوره اوس مثال مونږ دا هر څه تیار کړل ٹھیک شو دینه پس که زبل چپټر لګوم ها چپټر 2 ته زما دا خو چپټر 1 وګنه نو چپټر 2 ز لګوم اوس څنګه چې چپټر 2 لګوم او دلته زولي کوم انټروډکشن ټو سافټویر یا هارډویر وټ ایور څه چی وي بیا مې هدي کې سب هډینګ واغښت نو چې کمبل هډینګ له مزه لیول 2 کې دي زن ډایرکټ اډ کول دا درې لیول ته کې ما سره بای ډیفالت راځي دا ګوره د لیول 1 دی دا 2 دی دا 2 کې زه په دې چپټر اډ کوم فار ایگزامپل ځلی کما سیستم سافټویر like text لیکم دلته equal to rand نو تاسو ګور دي کې به د سیستم سافټویر دا کم چې ما هډینګ جوړ کړ صحیح شو دي کې بنوي هغه وجه دا چې دا اوس ما انټر کړه ټیبل خو ما وختي جوړ کړي دې ته پر بیا څه کوي اپډیټ ټیبل دلته کې مشته دلته مشته اپډیټ ټیبل باندې کلیک اپډیټ پیج نمبر اونلی یا انټایر ټیبل اوس تاسو ګور چپټر 2 پکې راغی کړه نو مطلب دا شو چې لکه تاسو سره تر کومه پورې دا فایل په دې میثود فایل فارمیټ کې شته دی نو تاسو په دې کې ایزیلی چینجز کول شي
لاست ون موږ راځو بوک زموږ فائنل شو زموږ هر څه جوړ شو دا موږ څه کوو دا موږ پی ډی اف کې سیو ایس کوو نو سیو ایس براوز دلته کې څه والا پی ډی اف والا ډاونلوډ کې یا ډاکومنټ کې سیو کې دا زموږ بوک هم جوړ شو باقاعده د پی ډی اف تاسو وګورئ دا تاسو موبایل کې مسکته شي ځکه پورټیبل ډاکومنټ فارمیټ دی او باقاعده دلته کلیک کارم کوي که په دې باندې کلیک کې ډایرکټ پتا غي هډینګ لمز لینکونه مشته نو دا تاسو کو د بوک د جوړولو طریقه نن تاسو په میثود کې زده کړل چې یو بوک څنګه میثود کې وځو جوړو ما غیله ټیبل اف کنټینټ څنګه جوړو ما غیله بز هډینګ څنګه جوړو ما پای کې به چپټر وایز کار څنګه کوم نو کم ملګری چې مطلب نه پېښوي دوباره د خیر دا ویډیو ګوري کار باندې پېښ دا ډېر ضروری کار دی او مین سیستا دا دی بیا د زوی چې ترسو پر تاسو په دې هډینګز باندې نه پوښوي د دې په لګولو باندې د دې د پلیسمنت زه تاسو نه پیژندلې تاسو بوک هغه پورې دې کې نشه ډیزاین کوله نو لہذا د دې هډینګ باندې په خیال ساتي او ریفرنسز نه بدار سره بیا تاسو کوئ دا سره ټیبل اف کنټینټس ان شاء الله نیکسٹ ویډیو کې بیا موږ ټیبل اف اتھارټیز کوو دا دې سره ریلیټډ دی نو